یرا ان شاء الله چې دا باران ماران تو شي کنه نو اوس فائدې دا شي خایب ګره غلی دا امید رب نه لرم چې ان شاء الله میاشت تو کې بد ډیر زیات خولې شي د قجان شین به شي دا دی به چې تاسو ته ښکاری پچان می بيسه تو پنچو ان شاء الله نور هم ان شاء الله درشم الله پاک باران ماران بیږي نن دا باران وشو ان شاء الله دې زبر زیات شي لازم ګراوند دی لازم یو کولې ګراوند یو پیلا فوټبال نوبل اکیډمي فوټبال